دا اسټی ټیکنالوژي په دور کې سوداګریزي راکړې را ورکړې ډېره را شي او متنوع شي ځینې د هغه نه حلال خرڅلاو او ځینې د هغه نه حرام سود او سود یو لوی ګناهونه او وه فالاکونکو څخه دی او الله تعالی عذاب د هغه چا لپاره چې سود کوي په دنیا او آخرت کې درناک عذاب دی او سود د مال برکت لمونځوړونکو لپاره اسباب څخه دی الله تعالی فرمایي الله سود لمونځوړي او صدقات پرړوي او الله تعالی هر ګناهګر کافر نوخه کوي اوسوډ په ځنګړو شین وکراځي په حدیث کې راغلی چې سره زر د 10 زرو په بدل کې سپین زر د سپینو زرو په بدل کې غنم د غنمو په بدل کې وربښ د وربښو په بدل کې خرمه د خرمه په بدل کې او مالګ د مالګ په بدل کې مثل په مثل بوي وزن کې او برابر وي او لاس په لاس وي کله ته کې په خپل منځونو کې توفیر ولري جین سی بدل شي نو بیا یې وپلوري څنګه چې ساسو خخوي په شرط د دې چې لاس په لاس وي او د سوت کټګوري په دوړو ولدي هغه چې علتي سمنيت وي او هغه سره زر او سپین زر دي او د دې په سیر بانک نوٹونه دي او هغه چې علت په معنا او خوراک دي هغه په سلو دولدي غنم وربشي خورما او مارګه او هغه چې د دې پوری مربوط وي لکه هر پیمانه شوي او خوراکي شی لکه ورجه او جوار سود په دوړ ولدي یو ریبل فضل دا د یو ریبوی جنس خرڅولې په بل ریبوی جنس باندې سره د زیادت نه مثال دا دی چې نو 10000 په بدل د 20000 کې خرڅ کړي سر د زیادت نه د سود دی او په ه리스 کې دا غل چې سر زر په سر زر خسوي باید په با وزن کې برابر او مساوي وي او دوهم دولي ریبن نسیا دول. دو ده یعنی ځان ډول د په دوه دولدي یو وی د ځن په بدل کې د پور یا قرض د مقدار زیاتوالی دوهم د ده هغو دوه جنسونو په خسول کې چې د هغې په علت موږ موافقه کړو تاخير کول لکه د سر زر په سر زر خسول خو چې لاس پلاس نیوي یاد وربه شو په بدل کې خورما اخیستل پرته للاس پلاس قبض کولونه او په حرس کې راغلی شي کلاس پلاس وی نو په دې کې هیڅ ګونه نشته او کلاس پلاس نیوی نو دا سود دی او کاغزینوټونه د سرو زرو او سپیرو زرو حکم لري او هر یو ډول جنس حسابي په دې اساس دی وی کرنسی په خپل منځونو کې خرڅول روانه دي مګر دا چې للاس پلاس وی او برابر وی لکه سل ريال په سل ريالو خرڅول روان دي مګا دا 40 40 وي او برابر وي خو په بلې مختلفه کرنسي باندې خ... سره د تفازل یعني زېټوالي پلورل شي لکه د یو ډالر په درې زیالو خرڅول په دې شرچي په یو مجلس کې 40 40 وي او د بانکونو نه ګټه اخيستل سود دي ا دې پیسو خاون تر روان دي چې ګټه لري او همدارنګ له بانک وغيرها څخه د پور اخيستل هم حرام دي په دې شرچي هغه ته وایي د حرام سود په زېټوالي سره بیرته ورکوي او له سوت له ډولونو سره به او عینهم ده دا. هغه داسې چې ل یو کس سره یو شی په لوړ قیمت واخلي لکه په ځر روپۍ چې یو کار روز سبی ادا کړی بیا یې په هغه شخص باندې به ته په کم قیمت لکه په وسو روپۍ وبلوري په حقیقت کې هغه وسو روپۍ پور واخست تر سو یو کار روز تا ځر روپۍ به ته واپس کړی لا سوس خزانه وساتې ددا انجام او استاد د ناکده الله تعالی فرمایي مومنانو الله جل جلاله خو سخويريږي او پرېګ دي هغه چې باقی دي د سودنه کوټر داس مومنان او کوټر د تاسو دا کار ونه کړو نو خبر شي په جنگ سره له طرف عدالت الله او د هغه د رسونه او کو تاسو توبه وي سره نو يب اساس لپاره سرونه د مالونو تاسو نه به تاسو ظلم کوي نه به تاسو باندې ظلم کی